زخمی زلون ٹپور یہ بریا لیا دا ہر چا دستر گتو یہ بریا لیا آغا نور دی چی با حق دا غریب اخری تا دا ہر غریب ہم خوری بریا لیا زخمی زلون ٹپور یہ بریا لیا دا ہر چا دستر گتو یہ بریا لیا آغا نور دی چی با حق دا غریب اخری تا دا ہر غریب غم خور یہ بریا لیا تا دا حق او دا باطل سر بجنگی تا ولاد پدا سی اور یہ بریا لیا چپو شوری بریا لیا دبر دی بچی سینی پوری را جوکری لاکا سور پیرا خوری بریا لیا دا غریب پسر دلا سو مدام یہ دا سالم دا پارا اور یہ بریا لیا پل غمونا دے پخ پل زرکی قید کری او دا بل غم کی نسکور یہ بریا لیا ستا خوگی خوگی خبری لکا سازوی تنغمی ٹنگ ٹکور یہ بریا لیا قدم واخل ولس بدر بسیوی دا سودم دخل قرور یہ بریا لیا تبا چائی خوب خوی باندی ملنگی آجی بغون دے آنسور یہ بریا لیا دا شملو او دا جرگو دا کلی خانا نظر دستر گتور یہ بریا لیا
قدرمن دوستانو دا هماغه کې جديدا چې ما زما مسلمان وو په دې کې پروتو د کینسر ناروغ زمون په هواد کې مختلف مسلمانانو سیږي کله دې اواز چا نه اورېدو خدا الله تعالی په کینسر ناروغي اخته کړو او الله تعالی دې نبی ته کینسر ناروغي واخیسته دې پر موږ تاسو حق دی کچیر داس موږ تاسو سکه پلار وای خو نن به موږ تاسو پیسې به د ملګرو دوستانو نه به قرضولی خو د دې علاج به کولو خو نن چې دا بیت خپل کورنۍ ته راغی رک جوګ جوړ راغی دا به هم د چا دعاګانې وي زما د مور بی بی زما د ورونو زما د خویندو د ټولو مسلمانانو دعاګانې وي خوشبختانه چې دا کینسر نه دی ډیر خوشحاله یم ډیر د ویاړ ځای دی او زما غټ ارمان دا و چې دا خپلې کورنۍ ته را جوړ شي او حلاله نفقه پیدا کړي کم موټر چې الله تعالی ماته را کړی و هغه هم لاړو چا را کړی و الله تعالی زما یوازینی هدف دا و چې د دې علاج وکړم او خپلې کورنۍ دپاره حلاله نفقه پیدا کړي الله تعالی چې موږ ته دا سرمایه دا زندگی دا ژوند د دې پښتنه به کیږي هغه ټوله سرمایه یو طرف ته که او زما نن چې د مسلمان ورور الله تعالی زموږ دعا قبول کړي او د دې بیته الله تعالی ژوند ورکړو نو نن ډېر خوشحاله قدرمنو زما یوازینی ارمان هم همدا و چې د دې ماما علاج وشي نور د ویلو څه نه لرم دغه کوچني کوچني ماشومانو چې ژړل به یې چې دا به ژړل پلار ته به یې ژړل او د پلار غېږ کې به ناسته وه خو پلار به دې ته نه ویلې خبرې به یې نه شي کولی خو نن الحمدلله چې د دې د پلار علاج وشو او خپلې کورنۍ دپاره به حلاله نفقه او خپلې کورنۍ دپاره به هر څه کوي څنګه بچی وش پلار دي وش راشه بچی راشه هغه سانه زما د ذهنه نه وځي کوم چې دا د پلار پښو ته ناست و او ژړلې خو یوه خبره کوم ژوند دې تیریږي په هر چا باندې تیر شو خو د هغې دنیا دپاره کار په کار دی دا پر موږ تاسو حق لري د دې مسکا پر موږ تاسو حق ده دا دې د کور دا یو رستورانم او مشر دا به هم ژړم خو ته به څه کولی شو د دې څه نشي کولی خو قدرمنو نن ډېر خوشحاله یم چې نن ماما جان خپل کورنۍ ته راغی کورې دغه چرګوړي دي او دې دپاره به پریزانه جوړی او له خیره سره ورکې به ورته چې بیا ترو جوړ شي ان شاء الله چې له ډېر وخت خوراک نه وکړی دا به ورته حلالی صحیح ده خورې قدرمنه تر بلې خپرونې ستاسو په درنه چوپړ کې بیا زیرېږم د الله په امان وروره ما سره چې کوم داسې حالات پروت وم ډېر سختې تندې روانې خو تا ورور چې راغی او دې چې کومې سختې تندې ما سره تېرې کړې دي او کوم منډې تللې ما سره وکړې نه نو یو الله ته معلوم دی چې ما سره ډېر سختې تندې دي تېرې ډېر مشکلاتونه ما سره تېر کړې پېښور ته لاړ راسره اته ورځې ما سره او پېښور کې ما سره شپخانې کې تېرې کړې او ډېر سختې راسره تېرې کړې او ډېر مشکلاتونه راسره تېر کړل خدای تعالی دې ورته اجرونه ورکړي خدای تعالی دې ورته اجرونه ورکړي او ما سره ډېرې سختې وېستلې داسې و چې خلک ډېر وو او ولس هم ډېر وو ما سره چې کومه تا منډې ته کړې دي او کومې سختې چې ما سره تا تېرې کړې دي چا مور زوی هم چا سره نه تېرېږي لکه ما سره جاتا او کوم زخمتونه ما سره جاتا تېرېږي مونږ دا خبر دي چې ډېر خلک راتله مونږ باندې چا پام ونه کړ حسلا پاک دارور مونږ ته خدای پاک چېرته پیدا کړ دا راغلی مونږ دا مریض که زمونږ په تمه نه وو چې دا به م خدای مونږ ته ښه کوي مونږ به همدسې دا به راځي مونږ سره داسې کېني دې تمه نه مونږ بې غمه وو
الله پاک دې روړ ته ډېر راځي ورته خدای پاک دې دې ته راغل کې دې مو سره دا کومه کوکو دا زموږ مریض وي ورو دې غم وکړه دې مونږ جوړ مو کړه خدای پاک دې سره ډېر ښه وکړي او ډېر دغه دې سره وکړي چې دې موږ باندې پام او مونږ په دې جب هم باندې ورته لاسونه جګو او دعاګانې کوو او مونږ په دې جمع باندې دې چې او مونږ ورته دا دعاګانې کوو چې خدای تعالی دې ورته ژوند ورکړي او خدای تعالی ډېر ډېر راځي موږ ته په کار او سره کوي موږ سره ډېر سختې تندې تیر کړې خدای تعالی دې موږ ته الله جي نن لا پلار دې د کمالات وو وای دې نن لار دې نو په نور دا متأخرې شي زه خپو من ځ خلکو ور پلارونه زما پلار بنو او دې دا دا یو خدای پاک د سر وکړې دې دا زه د سیوینو لکه خو تو ډېر خوشاله دې ما په خدای پاک ما دې سیرو راړې خوشحال